سلام ګران زده کوونکو، په دې هیله چې روغ جوړ او صحتمند اوسئ. ګران زده کوونکو، بیا هم زه ستاسي د پښتو د ژبې ښوونکی هلال احمد مهرس یم. ګران زده کوونکو، زموږ د نن ورځې درس دی ولسم مخ، زموږ عنوان دی حج. ګران زده کوونکو، مخکې له دې نه چې نوی درس پیل کړم، یو ځل په تیر درس باندې رڼا اچوم ترڅو تاسو ته تیر درس نور هم واضح او ښکاره شي. ګرانو زده کوونکو، زموږ تیر درس څه شی و؟ زموږ تیر درس ولسم مخ هی حج. ګرانو زده کوونکو، په دغې لوست کې زموږ موخه یا هدف څه شی و؟ د هی د توري غږ، شکل، د ح د توري لیکل، او همدارنګه د ح د توري استعمال په مختلفو کلمو کې ول. ګرانو زده کوونکو، لکه څرنګه چې ما تاسو ته په تیرو لوستنو کې ویل چې د ح توری موږه د جملې په پیل کې، د جملې په پای کې، او د جملې په منځ کې استعمالولی شو. لکه د جملې په پیل کې کومه کلمه ده چې موږه هغه د جملې په منځ یا په پیل کې استعمالوو، په هغې کې موږه هی، هغه کومه کلمه ده؟ هغه کلمه دی د لایک حیران. کومه کلمه ده وګورئ؟ حیران. په حیران کې لومړی توری څه شی دی؟ هی دی. اوس داسې کلمه باید ولیکو چې په هغې کې د ح توری په منځ کې راغلی وي. آیا تاسو ته داسې کلمه معلومه ده چې په هغې کې د ح توری په منځ کې راغلی وي؟ څه؟ آفرین، ریحان. څه شی؟ ریحان. وګورئ، ریحان، ریحان کې د ح توری راغلی خو په منځ کې، چیرته؟ په منځ کې راغلی. تاسې کلمه راته ویلی شئ چې په هغې کې د ح توری په پای کې راغلی وي؟ آفرین. کومه کلمه ده هغه؟ ګرانو زده کوونکو، ذبیح. وګوری، په ذبیح کې د ح توری د کلمې په پای کې راغلی دی. ګرانو زده کوونکو، همدارنګه اوس راځئ یو ځل دغه متن هم درته لولم ترڅو تاسو ته نور هم زده شي. ح حج. متن د دې لپاره ګرانو زده کوونکو درته لولم ترڅو تاسو د ح د توري په غږ باندې نور هم پوه شئ. ګرانو زده کوونکو، وګورئ، ح حج، ذبیح، حج ته ځي، د جمال کاکا حاجي دی، حج کول فرض دی. ګرانو زده کوونکو، وګورئ، دا د ح په توري باندې هغه کلمې دي چې د حج د لوست په منځ کې استفاده ترې شوې ده. ګرانو زده کوونکو، ما تاسو ته کورنۍ دنده هم درکړې وه چې تاسو به دا متن په خپلو کتابچو کې 15 ځلې لیکئ. زه په تاسو باندې باور لرم چې تاسو خپلې کورنۍ دندې سرته رسولې دي. ګرانو زده کوونکو، اوس راځئ دلته موږ په اتلسم مخ کې څه شی لرو؟ په اتلسم مخ کې زده کوونکي دي د لوست متن په خپل منځ کې ولولي. ګران زده کوونکو، اوس تاسو دا متن ولولئ، زه تاسو ته غوږ یم، خو له تاسو وروسته یو ځل زه لولم، تاسو ما پسې تکرار کړئ. ح حج، ذبیح حج ته ځي، د جمال کاکا حاجي دی، حج کول فرض دی. ګرانو زده کوونکو، اوس تاسو دغه متن ماته ولولئ، زه تاسو ته غوږ یم.
آفرین آفرین، ډیر ښه، بیخي مو سم ولوسته. آفرین ګرانو زده کوونکو. اوس زده کوونکي دي د لاندې نیمګلو کلمو څخه د ح په توري پیل شوي دي بشپړې کلمې جوړې کړي. ګرانو زده کوونکو وګورئ، دلته موږه نیمګړې کلمې لرو. هغه نیمګړې کلمې کوم یو دي وګورئ؟ لواده، وزدی او وګورئ ګران زده کوونکو، تاسو باید دغه تاسو له دغه نیمګړو کلمو سره د ح توری څه کړئ؟ یو ځای کړئ تر څو له ده نه بشپړې کلمې جوړې کړئ. وګورئ ګران زده کوونکو، کله چې تاسو ح د لوا سره یو ځای کوئ نو له ده نه څه شی منځته راځي؟ وګورئ، هر کله چې تاسو ح یو ځای کوئ له لوا سره نو منځته راځي څه شی؟ زی تاسو ته اوس دلته لیکم. راځئ ګرانو زده کوونکو، ح له لوا سره یو ځای کو، څه شی منځته راځي؟ وګورئ، حلوا سو. څه شی سو ګرانو زده کوونکو؟ حلوا سو. همدارنګه ګرانو زده کوونکو، دوهم او دریم څه شی کلمې نیمګړې دي؟ راځئ دا هم په ګډه سره بشپړې کړو. وګورئ، د ح کلمه له وز سره یو ځای کوم نو له ده نه څه جوړېږي؟ وګورئ، د ح کلمه سو. اوس دته واو ورکوم، دا واو سو. او اوس ځواد ورکوم، له ده نه څه جوړېږي؟ حوس. ګرانو زده کوونکو، اوس راځئ د ح توری له یرام سره یو ځای کوم. وګورئ، دا د ح توری دی. اوس یا ورکوم، وس ری ورکوم، او وس الف، او وس نون. نو دنه چې حیران ترې جوړ شو. ګرانو زده کوونکو، وګورئ، موږ د ح د توري په اواز، په شکل او همدارنګه د ح په توري باندې اوس موږ کلمې هم لیکلی سو. او د ح توری چې په کلمې کې څنګه استفاده کیږي، آیا د هغه شکل تغییر خوري که نه، د ده ټولو په هکړه مونږه خبرې وکړې. ګرانو زده کوونکو، وګورئ، اوس د دغې لوست په پای کې زه تاسو ته بیا هم یوه دنده درکوم. پوهیږئ زه تاسو ته ولې دندې درکوم؟ ځکه زه پوهیږم چې تاسو خپلې کورنۍ دندې په وخت سره سرته رسوئ. ګرانو زده کوونکو، ستاسو دنده څه شی دی؟ تاسو به داسې کلمې راپیدا کوئ په کومو کلمو کې چې د ح توری کارول سوی وي. آیا تاسو ماته داسې کلمې ویلی سئ چې په هغې کې د ح توری کارول سوی وي؟ وګورئ، زه تاسو ته داسې کلمې لیکم چې په هغې کې د ح توری استفاده سوی وي. هغه کومې کلمې دي؟ هغه کومې کلمې دي چې په هغې کې د ح توری راغلی دی؟ وګورئ، ډیر ساده او ډیر واضح څه شی؟ حامد. څه شی؟ حامد. حامد په کوم توری باندې پیل شوی؟ ډیر ښه، حامد په ح باندې پیل شوی. حامد. ګرانو زده کوونکو، همدارنګه په ح باندې آیا بل داسې کلمې شته چې په هغې کې ح راغلی وي یا یې په منځ کې راغلی وي؟ وګورئ ګرانو زده کوونکو، چې په منځ کې راغلی وي، رحمان. څه شی؟ رحمان. آیا رحمان کې مونږ د ح توری لرو؟ او د ح توری لرو. د ح توری په رحمان کې شته دی، دا د ح توری دی. ګرانو زده کوونکو، همدارنګه ګورئ، تاسو ته زه اوس بل توری لیکم، بله کلمه چې په هغې کې هم د ح توری شته دی، لکه
رحیم، په رحیم کې هم د ح توری شته دی. رحیم ګرانو زده کوونکو وګورئ، په رحیم کې رحیم له څو تورو څخه جوړ شوی؟ رحیم له څلورو تورو څخه، ر ح یا میم. دا څلور توري چې یوځای سي له ده نه څه جوړیږي؟ له ده نه رحیم جوړیږي. ګرانو زده کوونکو، تاسې په همدې شکل د ح توری په مختلفو کلمو کې استفاده کوي، تر څو تاسې وکولی شئ چې د ح توری څنګه باید ولیکل شي، او همدارنګه د ح د توري په غږ باندې، په بڼې باندې، په شکل باندې پوه شئ. ځکه زموږ د دغې درس موخه او هدف څه شی دی؟ چې تاسې وکولی شئ چې د ح توری وپیژنئ، د ح د توري غږ وپیژنئ، د ح د توري بڼه وپیژنئ، او په ح باندې جملې ولیکلی شئ. ګران زده کوونکو، نو موږ او تاسې په دغو ټولو باندې په دې لوست کې خبرې وکړې. ګران زده کوونکو، دا زمونږ نننی درس و، په دې هیله چې تاسې ته نننی درس ګټور تمام شوی وي او تاسې ډیر څه زده کړی وي. ګران زده کوونکو، همیشه چې تاسو کله یو توری لیکئ، کله چې یو نوی توری تاسو ته معرفي کیږي، نو تاسې هغه توری باندې ډیر لغاتونه جوړ کړئ، هغه توری بار بار ولیکئ. کله چې تاسو یوه کلمه بار بار لیکئ، په دې سره ګرانو زده کوونکو ستاسې املا، ستاسې لیکل څه کیږي؟ بهتره کیږي. نو تاسې به دا کلمې بار بار لیکئ، لکه د ح توری دی، په خپلو کتابچو کې د ح توری لس ځلې ولیکئ او داسې کلمې پیدا کړئ چې په هغې کې د ح توری شامل وي. نو تاسې بیا د ح توری هیڅکله نه هیروئ کله چې تاسې خپلې کورنۍ دندې سرته ورسوئ. ګرانو زده کوونکو، دا و ستاسې د نن ورځې لوست، په دې هیله چې تاسو ته ګټور تمام شوی وي او تاسې ډیر څه زده کړی وي. تر بیا درته پورې تاسې په لوی رب سپارم. ښه ورځ، د خدای په امان.